Engraçada, agulha! Welcome, Zé! Bang! Da-su punade pe cunama de musamane, am s-ar șeme de aură, cadă! Rasă de gari de bosc albiu tă sucră, uri! Ia că s-a bărău că te arăgeam! Musamane, trăită pe dâche neastră, mă zătă, o azură cu musamane, mă găgări de calbetră, o răgoali. Zare, mă viac eu de cum, mă. Pasă, mă, rocă de băia. Lasă că aruncă de fără așa. Mă găgări, nu e pic să. Lasă că aruncă, că na, că găhu a vără șap, nu e aga ne băce cam din e pic calbetră, răgoali, o parol ce aure, gore, chial, că aure, că na. Răgă, mă, ari, mă, خبره دی منه ما چیش بلتو خو غره دخلا خبره دی نمانه ما ساده گل غلا گانی نکی ویم غلا نمو سایمان غلا نکنه یارا دی ما در خراب کرده اوی کنه دا خوری شاکون دی کنه ویم دا سکار که وچ روڈ کراس که نو خیال که و خیال ده چی ویا چی خیال که کنه چیش بلتو ما خوره دوی غلی تما دوی چی غلا که و پس خیر دی همزه ویا وگونو پردی دی لگه وش دی ویدی ام نواب استاد موزگار دی اور کنه داسې کونه چې کم نه نو په ورک شاپ کې ځان سره ساتلې چې تاسې سړی کنه خورې بده چا گاډی دیک شي او چشمې ټو استاد والا موږ له دې خپل ماته کړې د ورځې ماتیا پیری د بازار هغه ستر ترې کی او په خپل ځان قرنا استاد سس کړې سپینګ می رزل تورې کړې دي اړو له خبره دې کار نشته تم په کې چکر نیم لګا کړم بازار ته نه ته خو چې مسلمان دا تا ما سره وړلیا دا تا ما ته ویل ویل کاربیټ راړل په تر لګې شي الو چی په پخې کې څه پخې وای مسلمان دا تا ما وی دې فکس کاربیټ راړل کاربیټ نه ها بس ما بلې ولې دې انسان دې انسان نه غتې کیږي نو څه کی و هم زالي ما دا سر سي دي چولي او دا جامې دي دا سي سقاګري ته به چې ټريلو استاد یو نه کنه او کاربیټر او کاربیټ پیجن نه مسلمان اه خیرلي ګمله شیر یو کار د یور مخ کی ولی سي جن دي نو ټول کار ول ټپ ول ټکه کس وڅه نه واپس یو دا کاربیټر او مسلمان شابه داګه مې ګول او ګړې لا نواب استاد سلام علیکم ترا شهر دا گاڑی چیک وعلیکم سلام وعلیکم سلام چشماتو ټیټ شه بل گاڑی راغه ها و ابو استاد اور تا دې په یانو خلاص او نه کړه د صرف گاڑی ځان کې کا واو سلام علیکم نواب استاد خیر څنګه چلې خدا خې جوړې ولی یار مړه یار دا گاڑی ته چیک کړي گاڑی سکه سفرخته روډ نه نیسی ها دا دې چشماتو کار دې په دې باندې ډیر خفيږي چشماتو آی نکا نکا ولی راش دا گاڑی چکا دا دما ډیر خاص کاک دی ها نو دا گاڑی ول ډیر مزیدار سیټ کا ها وېم بس ته نکا بتا ته پر یانم خلاص اور کنا وېم زه چې گاڑی تو کوم کنا دې رس پیمو نه ماته پته لګي اور کنا دې کې سم اسه دا بس بس خسته ول گاڑی جوړ کچره بیخي خپل اړ نشي د نس کسان ها بس نه کته ول ته چې وایا دا چې کاڑی دې تا باندې چې وایا چې وایا ما ته خو هغه بل ګاډي کې امکار دی داسې کار کوم کنه دا به ساده ګل ته اوازه کوم ساده ګل اے که ساده ګل راځه کنه موسی مانه راځه کنه ته کم لږه به نو خله دي خوځيږي وازي نه راځي وای راځه نو کونه کونه زه ته خبره کوم چې ته نه دي غوګونو علاج وکړ کنه چې اواز تیز اوري اے بیت اسی نه سر رنگ به غوګونو کې وشتيږي تا دې ما خره دې زبر شه نه کومه یا موسی مانه زاته کا دې کنه ته پیسې غټي نه نو ته څه راځي بیا مصری خانه ته چلی ځه کومه کنه چې شمالټو موسی مانه په دې ګاډي باندې چلی ځه کا پیسې کنه د دې سچک پیسې کې आवाज دی او زه وځم غ بل ګاډي لا ما غي کې کار دی راته ها نه نو आवाज یې چې کومه ها کنه موسی مانه مې سکه پاره ته اوري بیګه وځه دي ها زه وځم ته دا به کار دی ما هاته دې کې لګیا ته چې یو بیر आवाज وا اوره ما نه زندګی دا پرخت و هم پتا با دیو لگی که مسلمان زو وزم قبل گاری والا تادی که کنه وی خار تروانی ما برنده می اینجر رو تپیت کلو چشما تو نظر دینه لگی بیز بنده می مجا ایسا دکو درست پانگ راشه رکا استازی کنه نیکا و مالی کسه شو راشه گاڑی تا کینه لیا یو پکی ناس تین دی ایسا بی آواز دکی حالا گاڑی اشتارت که استازی گاڑی چکا واو دې ګاډي په څه کې پاره ته روز نه نشي ښا یو دومره سپا واز
ما وسه بوري دیو گاڑی نه دیو چې کپنی نه پټراشم د سې سپاوازی نه تا خو دماغ خراب دی ته به کومه غزالی به او بس دیو سې دلارونی سه سپا دی وازی ها وین ته خو گاڑی مال ټیک ته سه گاڑی وړی وې نه مصری سیم کتی دا نه واغو ساده ما ډیر سه خيار دی نه زکه خو ته چې گاڑی ټیک دی ما په کې आवाज وانه ورې دو را بس ورځه گاڑی خو ټیک ټاک دی دونه غلې گاڑی ما چرته نه دی ورځه اله زبه مخه دی السلام علیکم سلام یو دی بګم کی بنم کی نه ولې بخپلم بګنه دا خو شکر واسه چی سی واسه کی چینجر ته دالو دی د کسان بګنه سر کوتر کری ټم راوستي خو ځه خیر دی هیڅ خبر نه دی مسلمان دا گاڑی خوري دسته کې جاړې ساده ګل دوه غټو ستاس چې دوه منټه کې ولا گاڑی ټیک اے کسا ته ګل مې مسلمان گاڑی ولا ټیک او بس کما ته کې چې ما مې زه تمه ما پکس وای چې هغه لو گاڑی ولا ټیک کنا اے پکس ولا خو نه نه کنا دا ته مې مسلمان واک دی ولا ټیک او کنا چې شپټو گاڑی وډیر لیدلی دې مې سره خاني دراغلی خو دبره خاموشه گاڑی ما چرته نو لیدلی ډیر غری आवाज مسلمان هغه خو ډرار کوې چې ختمه وای کنه او ته مې واس پکې نو نه ما خو نه دی ورته دې ما په وګړو خو نه لګې دې مسلمان هغه سړی راځي ول کو اړ یو کنه مې مسا په انجن باندې په سړک پوز یا پر دې دلا دې ته سر کر کتلې دې او دې ته په ویل کې کوتي وي ها هغه سړی په څه وچ راځه مو ته یې سکه فرق دې مړه او سړي او چې څنګه وروسه او ماغه سړي او چې په خپل او ساس په خپل کار ونی کی کنه چې شاګردان په لاس یې بار نه کی ها هاي شابرکا زرکا وې دا ګاډي دې ته ټیک کړي زرکا وا صبر وکړه سکه دا چشمه ټوله وړم چشمه ټوپري دې مهربانه یو توګه په چیر اوله دا بوله به وې چې شابه چې وځس ګره تا نه یادو ما دې مهربانه چیر اوله او چشماتو زر کولا دا مل مخه پکیږي زر زر لکار خلاص کا بس جی تاسو کار کیږي ها دا غړې پکې وری لګې دي نه او سامان نو ګډ وټه پوښونه کې کنه غړې پکې د سنجه غړې دا پکې لګې دي یا خمه دا د انجن پکې خپل ټیم ورګي زونه ټیم زما وری چې سٹارټ دی ما او ته په خبرې مو کدا چې کار کدا اے سی پمپ وایې کنه اے پمدا باغ د دیوال چاته کیږي اے او ما خام چې بیا جو کنه چې زه ته بیا بیا راوازې ها بجې دا خو زه روزانه کدم چې ما خام کې دونه جمع شي او سر راشه به ني بس ته کنه ته کنه ځه کنه هل تکې اچھا با زه یې ګاډي کې کا خلاصوم ما نه دی کی دا وا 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 دکته اوسه کویا تا ته وې ما چې په دوی ګوتو دې پیکم مسلمان زه بیا ستاند څه کوم ها چارلی من دې بخرا ویښ شو ها خزانه خزانه واو انو که پتن نی ها واو اے انو که دې مونږه کې ورونه چې مسلمان کې ویني نی نو واسو وما خامين غرام شو ها وابو سامات انا انت ناس تو بس كي تا تا بي اما ويم تدل تناس تو بس كي لا تكارو كا ها تكارو كا دا بوجه وانا او سامان جد ديوال چا تخنو ها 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 بدي بوجه كي اوا چا وبي اما رادو شا با دوکان بندو ما خامي دانا ها ها بوجه كي واجو ها واو بس دا دې مړه دا را نه شابه نن تا نه چانه ورګین کنه مو دې دیوان نشاته مورګیونی ته خیر څنګه یو را دا بوجی نه غرا پورته بوجی خو بدل پورته کوم ځه دا څه مایته شو اره دا
نه خدا چشمه تو من نتی ای را خبره ره چرا داری من خدمت تو آیا دی بوجی کی تا سعی کنی دیگه سامان نه من بچه سامان ده چشمه تو تا لگ دیده سامان تر از این چشمه تو سر فکر نه واسی خبری کی خ مخیش این تو خمیل میه خم اگنی پی جان دیگه خب پنیشی ره ولی ملا جمال به دل داشت تیکه چشمه تو چگاره ولی بیلکل سونه شی خ آو آو تیک دا استادی میل میه خری استادی باسوره کا سچ چل دے نا کام دا میں بغلا کی گر کر دی چشماتو ها وای نه کولی څه چل دی د کم ګاډی نه خیر اته چې ونده کورځي دا پریدا دا وګوره دا دا سدي پدی مرزي څه کینې کا وا وا پدی باندې څه کې دا اے دا سپر پاتو دا وګوره دای چې پکړو غره چشماتو سامان تا تو خمامی تا عدد اکدام بوجه که واچه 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 چی بی وقتا ده سامان تویل چه ولیو ولی چه چل ده اوفو ده غر شاگرد ده لاسه ده خمیسری نوم بدنام شی چه سل کورونا وران که کنا یو با پی خپل آباد نکی چیش ماتو ده خوارا چه سامان استاست یاسی بیسه بدنام کلمو ری کنا بدنامو بدنام خو دیر دید خدی زما ذهن به زکار شروع کی او نظر مو تیزی کی بادام تا تا دوست بادام خیم خا